تازترین خبر تاسو ته درکوم چې د پېښور اف ای ای ادارې په پېښور کې یو کاروایی کړې ده چې په هغې کې دوه افغانان چې د هغوی گرفتار شوي دي چې پاکستانی پاسپورټونه یې جوړ کړي وو. د جهانګیر آباد سټاپ جامع روډ پېښور سره نږدې یو ویزه سنټر دی، په دغه باندې اف ای ای والاو پټ اطلاع سره هلته چاپه وهلې ده. په دغه دوران کې دوه کسان چې دغلته موجود وو مشکوک وو، هغوی باندې چې چاپه وهل شوله معلومه شوله چې پاکستانی پاسپورټونه یې جوړ کړي دي، او په دغه جرم کې دواړه دغه افغانان چې کوم دي دوی گرفتار شول. د دغه دوو افغانانو نومونه د یو عرفان الله او د بل نوم محمد رمضان ظاهر شوی دی چې دغه په پاکستانی پاسپورټ کې لیکل شوی دی. خو بیا هم کله چې معلومات شول نو د دوی دا ریکارډ چې کوم دی دا د پاکستان په پاسپورټ سیستم کې بالکل اونو. دې حواله سره ویل کیږي چې دوی یو میاشتې وړاندې پاکستان ته راغلي، د محمد رمضان په افغاني پاسپورټ کې خپل نوم نصیب الله دی، یعنی افغاني پاسپورټ ورسره هم برآمد شوی دی. د تفتیش دوران کې دا هم معلومه شوله چې د قیصر په نوم یو پاکستانی کس 2,00,000 روپۍ د دوی نه اخیستي، او ورته ویلي چې تاسو ته به پاکستانی پاسپورټونه درکم، او بیا ورته دغه پاسپورټونه ورکړي دي. دې سره سره دا هم ورسره وعده شوې وه چې ستاسو به هر قسمه مدد کیږي. ورسره د ملزم عرفان الله چې کوم دی د هغه خپل نوم په افغاني پاسپورټ کې نوراغا لیکل شوی، یعنی دې دواړو سره افغاني پاسپورټونه هم مخې ته راغلي دي. د ملزمانو نور تفتیش هم شروع دی، او د اف ای ای ترجمان ویلي دي چې نور معلومات هم موږ راغونډو، ډیر زر تر زره به هغه کسانو نیسو کومو کسانو چې دا کارونه کړي. قدرمنو، دا د زترین اپډیټ مو تاسو سره شریک کړل. نن سبا هر یو کس چې دی هغه کوشش کوي چې بهر ملک ته لاړ شي، خصوصا یورپ ته او داسې نور ملکونو ته په سټوډنټ ویزو باندې لاړ شي. نو په همدې وجه باندې زیاتو کسانو د پاکستانی پاسپورټونو جوړولو کوششونه هم شروع کړي دي، خو په دې کې داسې حالات بیخي خراب شوي دي. او هغه کسان چې کوم پغلا باندې پاسپورټونه جوړوي، هغوی ته نه دي پکار چې پغلا پاسپورټونه جوړ کړي، ځکه چې خپل ځان خرابوي، د خپل ځان د خرابولو کوشش کوي، او بیا به ټول عمر په جیل کې پراته وي. د ویډیو د کتلو مو یو جهان مننه.